خو هغه خلک چې اقتصاد یې ډېر ضعیف دی، نو دغه خوراک او څښاک دوی ته په صحیح لحاظ کافي عزت نه بولي. نو دا کم د غنیسوی موادو سلسله چې د ملل متحد په موجودیت کې د ګین ریاست یا د ګین دفتر په جهانی سطح باندې دا شروع کړی دا لاولو مرحلو نو ډیر زیات پیشرفت کړی، خریدار هم زیات شوی، د تجاران هم کوشش کوي چې دا مواد راوړي. زمونږ وطن والا ډیری خلک د غنیشوی وړو خوښوي او فعلا دلته د غنیشوی وړو په اړه خلک ډیر معلومات لري او ښه کیفیت هم لري. هغه د انسانانو وجود ته ډیره ګټه رسوي. یو کم غنیشوی وړو چې تر اوسه کوم کورونه استعمالوي مطلق او د دوی په د ژوند په هغه کې د وجود په صحت کې او دا ان شاء الله ورځ په ورځ پرمختګ کوي او وسعت پیدا کوي او اخر کې به کېدای شي ټول خلک دغه وړو استعمال کوي، همدا غوړي به استعمال کوي.